د افغانستان د سوداګرو او پانګوالو ملاتړ ادارې وایي چې وروستیو جګړو او ناامنیو افغان پانګوال او سوداګر له ګڼو ستونزو سره مخ کړي دي. عبدالناصر رښتیا چې نن یې د ملتونو ملګرتیا نندارتون په پرانیست غونډه کې خبرې کولې وویل چې افغان سوداګر او پانګوال له ګڼو ستونزو سره مخ دي، خو حکومت ورته هیڅ پاملرنه نه کوي. رښتیا زیاته کړه چې د خوراکي او غیر خوراکي توکو قاچاق، فساد، ناامني او د برېښنا کموالی هغه ستونزې دي چې له امله یې ډیری سوداګر له ګڼو ستونزو سره مخ دي. د پانګوالو او سوداګرو اتحادیه هم وایي چې روانې جګړې او ناامنۍ په هیواد کې د پانګونې کچه کمه کړې ده. یا د اتحادیه زیاتوي چې ډیری سوداګر او پانګوال د ناامنۍ له امله خپله پانګه بهر ته وباسي. د پانګوالو او سوداګرو اتحادیې اندېښنه وښوده که ناامني همداسې دوام وکړي ښایي هیواد تر دې ناوړه اقتصادي وضعیت سره مخ شي. در حال حاضر چالش‌های اقتصادی بسیاری بر روی فعالین اقتصادی در کشور می باشد و وضعیت اقتصادی در افغانستان بسیار نگران کننده است. ما در این زمینه با مشکلات و نارسایی‌های بسیار زیاد مانند افزایش خشونت‌ها در کشور، کلایمت چینج یا تغییرات اقلیمی و ویروس کرونا مواجه هستیم. حکومت هم مني چې په هیواد کې ناوړه امنیتي وضعیت د سوداګرو او پانګوالو په کاروبار منفي اغیز کړی، خو زیاتوي چې تل د پانګوالو او سوداګرو ملاتړ کوي او تر خپلې وسې به لازمه همکاري او مرسته ورسره کوي. وزارت صنعت و تجارت به عنوان بانی و حامی سکتور خصوصی آماده هر گونه حمایت و همکاری در همه عرصه‌های تجارتی و سرمایه‌گذاری بوده. د یادولو ده چې په هیواد کې د روانې جګړې او ناامنۍ له امله په بازارونو کې د خوراکي او سون توکو بیې په بېساري ډول لوړې شوي دي چې د سوداګرو او پانګوالو په ګډون یې ډیری عام افغانان اندېښمن کړي دي.